سلامونه دوستانو د انګلیش په پښتو چینل ته ښه راغلاست. د نن په درس کې به درې ډیر مهم عبارتونه زده کړو چې په روزمره خبرو اترو کې بیخي ډیر استعماليږي. که چیرې تر اوسه نه یاست راسره یوځای سوی د سبسکرایب بټن ووهئ او همدارنګه زنګوله په آل باندې پرېږدئ. په دې سره به تاسې هیڅ یو زموږ نوی ویډیو د لاسه ورنه کړئ. موږ په دې چینل کې د انګلیسي ژبې ګرامر، کنورسیشن، اکسنټ ټریننګ، اصطلاحات او داسې نور د انګلیسي ژبې پورې مربوط درسونه نشروو. راځئ چې خبره لنډه کړو او خپل درس شروع کړو. Let's get into the lesson. لومړی راځو how long زده کوو. د how long تعریف داسې دی. How long is an information question phrase used when we ask about duration or length of time. How long د پوښتنې کولو عبارت دی. موږ هغه وخت استعمالوو کوم چې غواړو د وخت د جریان اندازه پوښتنه وکړو. مثلا How long have you been waiting for me? څومره وخت کېږي چې ته زما لپاره انتظار کوې. ګوره څومره وخت کېږي د وخت د اندازه کولو پوښتنه کړې چې دا څومره وخت دلته تیر شوی دی. I have been waiting since noon. زه د غرمې راهیسې تا ته انتظار کوم. How long has she been watching TV? دا څومره وخت کېږي چې تلویزیون ګوري. ګوره دلته بیا د وخت پوښتنه کړې چې څومره وخت دلته کېږي. موږ وویل د وخت د پوښتلو لپاره استعمالېږي. ګوره څومره وخت کېږي چې تلویزیون ګوري. جواب یې داسې دی. She has been watching TV for 2 hours. 2 ساعته کېږي چې دا تلویزیون ګوري. نو په یاد مو وي هر کله چې غواړئ د یو کار د یو شي د وخت پوښتنه وکړئ چې څومره وخت کېږي، how long مو هیر نسی. کولی شئ د how long څخه استفاده وکړئ. How long یعنی څومره وخت کېږي. اوس راځو so far زده کوو. So far is an expression. We use it in positive sentences, negative sentences, and in questions. We can use it at the beginning or at the end of a sentence. So far یو اصطلاح ده چې موږ کولی شو په بیانیه جملو کې، منفي جملو کې او همدارنګه په سوالیه جملو کې استعمال کړو. او همدارنګه موږ کولی شو چې so far د جملې په سر کې او همدارنګه د جملې په پای کې استعمال کړو او پښتو معنا یې راهیسې دی. مثلا He has had 5 bikes so far. دی تر اوسه پورې 5 موټرسایکلونه یا بایسکلونه درلودلی دی. د جملې په سر کې مثلا So far I haven't driven a car. تر اوسه پورې ما موټر نه دی چلولی. بل مثال They haven't gone to USA so far. دوی تر اوسه له امریکا ته نه دی تللی. بل مثال Have you been to Kandahar so far? آیا تر اوسه پورې کندهار ته تللی یې؟ اوس راځو an expression. We use it to add more examples to the nouns from the same family. It means for example. یو اصطلاح دی هغه وخت استعمالیږي کوم چې موږ غواړو یو اسم ته لا زیات مثالونه ور اضافه کړو او معنا یې په پښتو کې لکه دی. مثلا There are many advanced countries in the world such as USA, Canada, Germany and France. په نړۍ کې ډیر پرمختللي هیوادونه شته لکه امریکا، کاناډا، جرمني او فرانسه. بل مثال We have many friends here such as Ahmad, Ali and Nazir. موږ ډیر ملګري دلته لرو لکه احمد، علي او نظیر. اوس راځو last لغات زده کوو. last ګورئ دا last ویل کېږي، last نه ویل کېږي. last آخري ته وایي. دا هم همدارنګه لکه last غوندې لیکل کېږي. last آخري دواړه په لیکلو کې یو شی دی خو دا last ویل کېږي. last او هغه last ویل کېږي. که last وایو یعنی آخري او که last وایو معنا څومره دوام لري یا هم څومره دوام کوي. اوس راځو تعریف یې کوو وروسته سر مو په خلاصېږي چې څه معنا لري. Last is a verb which means to continue for or to take. Last یو فعل دی کوم چې معنا یې څومره وخت نیسي یا څومره وخت دوام کوي کېږي. مثلا How long does the news last? خبرونه څومره وخت نیسي. جواب یې داسې دی. It lasts 15 minutes. دا 15 دقیقې وخت نیسي یا 15 دقیقې ادامه لري. بل مثال How long does it last to learn English? څومره وخت نیسي چې انګلیسي ژبه زده کړو. ګوره last څومره وخت نیسي. It lasts about 1 year. تقریبا 1 کال وخت نیسي.
مننه دوستانو چې تر دې دمه راسره واست. د نن درس مو همدومره و. خپل کوم سوال کوم پوښتنه که لرئ په کومنټ کې ولیکئ، زه یې حتما جواب درکوم. تر راتلونکي ویډیو مو په خدای جل جلاله سپارم. ښه وخت، د خدای په امان. And tell me what's wrong and why you